د موټ وهلو تاوانونه. ګرانو ورونو، که تاسې د خپلې کورنۍ د مشرانو او یا د زنانو سره ناست یاست، نو لطفاً د دې ویډیو د اوریدلو پر وخت هیډفون یعنی ګوشکې استعمال کړئ. ګرانو ملګرو، په دینی معلوماتو کې شرم نشته. موږ چې کله د لواطت او د بچه‌بازۍ په اړه ویډیو نشر کړه، له هغه وروسته یو څو ځوانانو ورونو راڅخه غوښتنه کړې وه چې د موټ وهلو په اړه یوه ویډیو له موږ سره شریکه کړه. موږ هم په دې اړه ډېره څېړنه وکړه او معلومات مو راغونډ کړل له ډېرو مهمو کتابونو څخه، لکه د ځوانۍ ساتنه کتاب د مفتي فضل الرحمن فیضون صاحب او داسې نور. او دغسې مو په دې اړه د ډاکټرانو ویناوې او له غټو ویب سایټونو څخه هم معلومات راټول کړل خاص تاسو لپاره. راځئ چې وایو، په خپل لاس خپله ځواني بربادولو ته موټ وهل وایي. دا ډېر نقصاني کار دی. د موټک وهلو مطلب دا دی چې خپل اندام یعنی ذکر په لاس یا په یو شي پورې موښل چې مني ورڅخه راووځي او جنسي خوند ترلاسه کړي. ډېر ځوانان د ځوانۍ په پیل کې په دې مردار عادت اخته کیږي چې اکثره یې نن سبا د لسو فلمونو د کتلو په وجه په موټ وهلو اخته وي او خپل د بدن قیمتي جوهر په دې ډول سره له منځه وړي او د ټول عمر ناروغي خپل ځان ته راولي. موټ وهل د تناسلي اندام یعنی د ذکر رګونه او پلې کمزوري کوي او ذکر یوې خواته کوږ شي، بیا هغسې نه لکېږي یعنی نه درېږي لکه پخوا، او نه هم هغه جوش او جذبه پکې پاته وي. دا ډېر خراب عادت دی او تر حده زیات تاوانونه لري. که چیرې دا عادت ژر پرې نه ښودل شي، نو ډېر ژر د ځوان مردانه جوهر ختمیږي او په آینده کې د خپلې ښځې سره د کوروالي کولو لایق نه وي، ځکه چې ذکر یې نری، کمزوری او کوږ شي. رګونه یې دورایه معلومیږي، تک شنه راختلي وي. د واده کولو وروسته ماینه د موټ وهونکي ځوان څخه بلکل مطمئنه او خوشحاله نه وي. ځوان ناکامه او ناامیده وي. د کوروالي اهلیت یې د لاسه ورکړی وي، آخر پای مایوسي غلبه پر وکړي. حالانکه په دې کې د ذکر هیڅ قصور نه وي، صرف په هغه کې منی نه وي. مثال لکه یو ښایسته ګران بیه قیمتي موبایل چې په هغه کې چارج نه وي، نو د هیڅ کار هم نه دی. ځوان هم دغسې چې منی او مردانه طاقت ونه لري، هغه ځوان هم لکه ښځه داسې وي. او د ځوان ذکر بیکاره او کمزوری ځکه وي چې ځوان یې منی په خپل لاس ضایع کړی وي او د ډېرې خرابۍ په وجه د ذکر رګونه شنه راختلي وي. آخر هغه رګونه د یو قسم اوبو ډک شي او ذکر لکېدو یعنی درېدو ته نه پرېږدي، سړی نامرده شي. ګرانو ملګرو، په قرآن پاک او په حدیثو مبارکو کې چې د موټ وهلو په اړه کوم معلومات شته، هغه هم دا اوس په بله ویډیو کې در سره شریکوو، د همدې حکایات مصنوي شریف پر پاڼه. راځئ چې اوس واورو د موټ وهلو بدني نقصانونه چې بدن ته څومره تاوان رسوي. موټ وهل دماغي ناروغۍ پیدا کوي. څوک چې موټ وهي د هغه حافظه دومره کمزوري شي چې هره خبره یې ژر د یاده وځي. د ازادۍ ځواک، د پریکړې ځواک او پر خپل ځان باور ختم شي. ډېر ډارن او بې زړه ځینې جوړ شي. موټ وهونکی په هره کیسه او هر کار کې شرم محسوسوي. زړه یې نه غواړي چې له کورنۍ او نورو ملګرو سره ټوکې ټکالې، خندا او تګ راتګ وکړي. د موټ وهونکي ذهن له شکونو او اندېښنو ډک وي. کوچنۍ خبره ورته ډېره لویه